زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. یوه دنیا د برم او بزل، یوه دنیا د میړنیو، د غروب په لوري درومي، د تاریخ له پاڼو لویږي. پاس د ستورو راڼه څاڅکي راته ښکاري، اوښکي اوښکي د آسمان په شنو غومبرو لارې لارې رابهیږي. سر چې ږدمه په سر ورېږدي هیبتناک غږونه اورم، ته وا ځمکه په منځ دوه شوه افغاني وطن ډوبېږي. یا آسمان زموږ په ویر کې کته پریوته په ځمکه، یا قیامت په ځمکه جوش ولاړ غرونه هوارېږي. ایمل ریږدي په لحد کې له غصې د زړه په تبه، چې مغل په خیبر وخوت افریدی لا نه پوهېږي. د شنلې پر ځای له دښتو تیرې تورې زرغونېږي، د اوبو پر ځای له غرونو سرې وینې رابهېږي. د باران پر ځای له وریځو تندرونه راکوزېږي، د رحمت پر ځای له هسکه غضبونه نازلېږي. شمر کته پورته دانګې سترګې رډې توره کښلې، نه یې سترګه له چا سوځي، نه یې شرم له چا کېږي. زینب چغه کړې چې ربا ته لا څه ته ورته ګورې، د حسین په زخمي زړه کې د یزید خنجر ځلېږي. بې پته شو جنګونه څه، بې هوډه شو ننګونه، تو لعنت په دې شملو شلا د جګې نه شرمېږي. دا د چرګ لکۍ ته ورته شملې واچوئ په ځمکه، دا د شرم او ماتې نښې پښتنو ته نه ښاییږي. شمله هغلته شمله وي چې په نر باندې وي لکه، اوس په هر کدو جګېږي، اوس په هرې جړا خورېږي. خدایه دا دې سره وکړو چې یو نر دې راپرې نه ښود، هر کمرته چې تکیا شو لکه شګه راشړېږي. یو میرویس په مخ کې نشته چې ګرګین لارې ته سم کړي، یو شیرشاه راپورته نه شو چې مغول ته ودرېږي. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. یو باتور ملت غرقېږي، یو مضبوط وطن نړېږي. ملا ته ګوره چې ټک خور و سقات خور و، اوس چې خصم د افغان شو په سرو زرو کې ډوبېږي. لویه خېټه غټه کونه، نرۍ پښې ببره ږیره، ویته خوله بې شرمه، سترګې لکه مچ هر څه کې لوېږي. بټکور مغزه د تیږې، بې فرهنګه بې ادبه، چې تبلیغ کوي نڅېږي، چې قرآن لولې ششنېږي. په اسلام کې لارې باسي زموږ د خاورې بربادۍ ته، دین اخوان ته یو دکان دی چې هر څه پکې خرڅېږي. دې څه بلا اخته کړه زموږ په دې بدمرغو خلکو، نه له تا څخه ډارېږي، نه له دوی څخه شرمېږي. اوس چې حکم د ملا شو د کابل په پاچاهۍ کې، هر ساعت په چا ور دانګي، هر ورځ په چا ور لوېږي. د افغان په قتل اخلي سره پونډونه شنې ډالرې. پښتو پرېږده چې ترې تللې، له ایمان سره خرڅېږي. باندې سپین په منځ کې تور دی، نګه اور دی، نګه اور دی. په هر تار کې د ګیرې شیطان سپور دی او نڅېږي. هر چړی په چړچوبې کې پاچاهي خوبونه ویني، انګریزي لنچر په غاړه په لار ځي ته وانڅېږي. چې پرون یې دمولې رڼې خاورې خوسکو ته، اوس په بره پښتونخوا کې په انسان باندې سپرېږي. زما زړه پولۍ پولۍ دی، زما ساه لمبه لمبه ده، چې دا تورې خپکۍ به له موږ کله پورته کېږي. لوخه د فساد شو، مولانا صاحب جلال شو، دین دولت دواړه برباد شو. د زړه لانه سړېږي، زموږ کور د شرارت شو، افغاني وطن غارت شو. دا زموږ د سترګو وړاندې غني ګوره څه تېرېږي. مزغمل چې رانه لوټ شي، څه چې شته دي بې ناموسه،
توري خاوري مبخلشة أسها غران لوتيجي دي وي مياشتي تازا ناوي دي شهيد پر قبر جاري واي كم جهاد تا مرشوي زواب واي چه زندي آچه سر پو چا دا وکڑي اغا غواري چه ما لوت کري آچه سر پو چا دا وکڑي اغا غواري چه ما لوت کري ما ور بولي اغا زاي تا چه شيطان زيني شرميگي زي چه ستال اغم جارم اغا چاري زي ما سترگي سر را پور تکر شهیده ارمانون دی رژیگی افغانی درنی بی بیانی چی پا پتی زد خوندیوی دی جهاد تر بیرغ لاندی بربندیگی لیلامیگی هر عرب خریدار شوی از مو دخویندو او خورلنو مولانا صاحبی پلوری نشرمیگی نزوریگی تر چاروی وڑیا شوی بختنی پا مندوی که در چاروی هم چی دوبی که بچا باند خرسیگی ربدالا چه تالان ده چه پخپل وطنی وینم چه خپل سپی پا پردی ننگ افغانانو تا غپیگی چه لزرد ده کنشکان نشنیل و خڑی زی اسمان تا چه جمرود ده سرو پا بلخ کی ده یمال سر الویگی گرگین ویوز تیغ ده سطه ده افغان ننگی که هول تا ده میرویس لیچا بیواکا تیری توری تا غزیگی پلاس نورزی بی خاورو نه تیغ نه لخکرشت هم لخکر هم یه تیغون ده وطن پر زد جنگیگی خدای سرنگ بدل شول دا افغان درانخو یونا پا هر چاچی مختکیشو پا پردیو پلورلکیگی دا وطن پا حق کی نکا تش یو دا خیر خبر خو دا خپل مطلب دا پار دا هر سپیت خو تا ورلویگی پا هر زای چه باران راشی زمگ خریو سی لمخی پا هر خور چه سیلا بوزی زمگ ورط راسمیگی پا هر سیمه چه بریش ناشی تندر پریوزی زمخ پا کلی پا هر روچ توفان راش زمخ کور تراسخیگی پا ڈالر و بارشوی که غلجه که دورانه ده پختانو و پختو دوار حسیخ کاری چه ختمیگی دا احمد پا گوری تکڑی توری ناری دی نکیو دا چه پلار لگریوان نیسی دا چه ورونو تا گواخیگی مخ تا طول جهاد دو زخ ده چه وطن مو پکی نوی مخ تا هر وطن سقر ده چه افغان پکی زوریگی مخ تا هر شاب پی غور ده چه دخمنی راتوای مخ تا هر سلام لانت ده چه پس پکا پا مولوی هر گوله مرگ ده چی دبل پسکی وشو مخت هر گوٹ حلایل ده چی دبل جام نتویی مخت هر شرم مخت هر مشر دخمن ده چی پا موگی رحم نشی مخت هر افغان پرده ده چی پرده سر یوکی مخت هر ملک تلک ده چی زمخ پسر رو پی خوری مخت هر ملا بلا ده چی پا خلکو نرحمی نه خوشی توکا نه ده غنی لگ ورطا ده مشا دا خوب وڑی راویخیگی دا پری وطی را پاچیگی گمان مکڑ چه خالیش و ده ساقی می نال میو لا ده تاک پتا خانو کی ده انگور کی خیرد کیگی لا رباب سرشوه نده لا تش دو دورا اوختی لا ساقی نوی را غله لا رندان نوی گرمیگی لا ده زمکی تل کی ایشی تللی وینی ده زلمیانو لا ده دیتا و دو خاور و سرگلون را غوریگی لازمو پا ارادو کی عشق ده مندو غله نده شپک هرچ توفانی ده زراون لا بنیگی یا وطن خلق را بولی میران و مارکو تلا غجنی شوندی دی چه ترهود قربانی گی لا خوری گی نیم شپو که ده توفان غاوری چغی لا ده غرور لجمدرون سی لابون را کزی گی لا ده وین وات پرانسته لیوانتوب ده لیوانتوبا لا پکو که ده مستان و زنزیرون سرشلی گی لا دمزکی تناهون لا رباس زلزلو تلا پا باد و بریخناکی دردشون راویی گی لا زموگ پا پختون زرکی دا ایمل وین چلیگی لا پا جنگ دا تخت و بخت کی زموگ لو بختم ند لا حمد دا شیر شاہی تا همایون لأصل ویگی لا دا الوڑو ریز و شا تا وقابان وحی وزری لا پا حسکو سردرو کی افغانیز مری غریگی لا دا خپلی خاور مین مکتوائی چرا پاسی لا خوب وڑی دا پیڑی و لخوبونو راویخیگی لا زموگ پا کلاگان و پختنی حیا خورادا لا زموگ پا دروازو کی غیرتو نپالل کی
دا به بیا یوه غوغا شي لکه څاڅکي په څپو کې او سرکښه یاغي سین شي سمندر ته به رسیږي. دا به بیا سپیدې خورې کړي د اطلسو پالنګونه د بلورو بیدیا به رود د وینو راخوټېږي. دا به بیا په لمر لوېدو کې د مرغانو سیل او رایې لکه سور بیرغ د فتحې په سرو رنګو کې رپېږي. دا به بیا زمزم ته رسي د بیدیا او جل وهلي. دا به بیا په جل وهلو د رحمت باران ورېږي. دا به بیا په مخه دانګي دا زموږ جنګي اسونه. دا به الوزي له کندو دا به لوړو ته رسېږي. دا به اچوي له سویو سرې سکروټې په تکل کې. دا به رسي تر هدفه. دا به خامخا ورېږي. دا به بیا اباسین ایشي ډوبوي به تورې کونې تور پنجاب به وهل کېږي له بنسټه به نړېږي. دا به بیا لنډۍ مستېږي تن به باسي له بستره پښتانه به راپاڅېږي پښتونخوا به ازادېږي. دا به بیا د احمد چغې ریږدوي د لاهور مړاندې. دا به بیا په کراکړ کې د بربل ژامې ماتېږي. دا د قوم چړیان به پوهشي چې افغان د کار په ننګ کې خپل اور نه پرېږدي پردي ته. دا تقدیر دی نه بدلېږي. دا تقدیر دی نه بدلېږي.